مشن د جذبې او د جنون نه چې څوک متاثر شوي دي هغه ځوان نن موږ سره ناست. ولایت خان مومند نن هغوی دا فیصله وکړه چې موږ د پی کې 53 نه ودرېږو او هم هغه نقش قدم خپل کړو کوم چې د بټو صاحب راځی چې موږ په دې حوالې سره ولایت خان صاحب سره ملک ولایت صاحب دا راته ووایي چې ستاسو دا خیال څنګه پیدا شو چې الیکشن ته ودرېږئ. دا خو زما د وخت اثر نه تقریبا پنځه شپږو کالو راته داسې خواهش شو. د هغې نه مخکې مو خو بیا چې پنځه کاله مخکې چې کوم الیکشن و نو مونږ هغې کې اپلای وکړله. مونږ د خپل پارټۍ نورو ملګرو ټولو سره رابطې وکړلې. خانغواز صدر صاحب وو هغه وخت کې د پیپل پارټۍ د هغه سره مونږ رابطه وکړله. بیا هغوی دلته یو میټنګ مونږ وکړو او هغې کې بیا زمونږ د ټکټ فیصله وشوله. فیصلې نه پس چې کوم دی نو کله چې موږ تر حسونه جمع کول هغه دوران بیا زموږ د عمر مسله رااله. عمر کمې و نو د عمر په وجه باندې بیا په هغه دوران زه پاتې شوم او دا پیره چې کوم دی نو انشاءالله زموږ د عمر تقاضا هم پوره شوې ده ورته او ښه په پرجوش او ښه په جذبې سره انشاءالله دا پیره راوځ. ټکټ دپاره موږ د تېرو ورځو کې درخواست هم جمع کړی دی. اسلام آباد تللي وو درخواست هم جمع کړی دی. الله تعالی دې دا پیره زموږ انشاءالله امید دی د خیر پرچی زرداری صاحب او نور پیپل پارٹی ټول ورکران چې کوم دي څومره ملګري دي ټول زموږ په انشاءالله چې زموږ په حق کې به فیصله کوي او لاندې د صوبایي صدر پورې انشاءالله چې زموږ په فیور کې دي. انشاءالله زموږ امید لرو چې موږ ته به ټکټ ملاو شي او زموږ داسې دا خپل شوق د الیکشن دا خو پیپل پارٹی زموږ د پلار د نیکه د وخت دا پارٹی ده چې بیا زموږ دا علاقه چې کوم ده ټوله ټوټل علاقه دا په مختلفو پارټو کې تقسیم شوې وه. پیپل پارٹی بیا سدسې حد تراله چې هغه څه کسانو په وجه او څه یا څه د مسلو د وجې نه کمزورې شوله. اوس انشاءالله تعالی چې بیا د خیر سره هغه شان په کامیابۍ باندې روانه ده. نو دا پیره انشاءالله زموږ دا جذبه ده چې انشاءالله دا پیره د الیکشن موږ وکړو د خیر سره او دې کې 100% ښکاره ښکاري. یو خو انسان هسې دعوې کوي چې یاره زه دا الیکشن هر یو سړی وجې ګټم هر یو کس دا وجې ګټم. خو انشاءالله تعالی چې زه دا یقین سره ویم او د ثبوتونو سره ویم ان شاء الله تعالی چې د خیره سره دا الیکشن به مونږ ګټو. چې مونږ سره دلته خپلې تقریبا څه یولس نیم ګونسلې دي او پای کې مونږ زیات تر چې کوم دی خپل قومیت ور زیات دی د رشتہ داري ور مونږ سره زیات دی او شکر دی زما خپل خاندان دی او ور سره چې کوم دی نو دلته تقریبا څه لو 15 ګونسلې دا زموږ قومیت دی او دې سره سره چې کوم دی نو نور شکر دی زموږ چې کوم علاوه نور یونین کونسل نو پای کې هم ډېر زمونږ ډېرې رشتې هم دي او ډېر ښه ښه تعلقونه هم دي او بل د پیپل پارټۍ زمونږ خپل ور چې کوم دی انشاءالله هغه هم راوچتېږي زمونږ په ډاډ باندې. په دې وجه چې دا پیره انشاءالله لکه ټکټ دپاره داسې کس اپلای کړې ده چې د خیره سره دا سیټ مونږ ګټو او دا نه مقابله لکه نه ده هم ټولو ته ښکاري مشرانو کشرانو ټولو ته ښکاري چې د حیدر خان او بیا د پی ډی آی او خوا د پی ډی آی خو اقتدار دی او شور دے زور دے بل خواہ چکم دے حیدر خان دے پر علاقہ باندے داغ یوراج چلی گی نو انشاءاللہ و تعالی چیدے طول خبر تو من کتلی دی او دا دا وعدے سے کلکا باندے دا خبر رکھو داغ سرا دا درنا دا خبر رکھو انشاءاللہ و تعالی پر سوچ سمجھ سرا چی من با انشاءاللہ و تعالی دا مقابلہ دا خیر سرا دا سرٹ بگتو دا خیر سرا انشاءاللہ دارا تو وہ ہے چھے ہر یو انسان الیکشن تا دا هغه یو سوشل یو ویژن
لکه عوامو د پاره د هغه یو سوچ یو ویژن ستا ذهن کې داسې څه خبرې وې چې هغې ته په دې خبره مجبوره کړې چې الیکشن ته ودرې؟ زما خو وخت د سر د الیکشن نه مونږ چې د اراده وکړله دا مونږ صرف په دې سوچ وکړله چې زما اصل دا یو خواهش دی چې زه وایم زموږ د ملک هر یو بنده ته او هر یو انسان ته چې کوم دی نو روزګار میلاو شي. او زه ړومبی د امن په سلسله باندې ما سوچ کوو، د هغې نه پس ما د روزګار په سلسله باندې سوچ کوو. دې دپاره ما مختلف سوچونه وکړل، خو اخري زه دې په نتیجه باندې رالم چې زه څه نه څه پاور واخلم لاس کې، نو اله به زه په دې کې مخکې کامیابېږم. نوی کل چې دی د هغې غوټ بین چې دی هغه زیات دی، اوس یو څه پیغام هغې ته ورکوې تم د نوي کل ترجمه دی څه پیغام ورکوې؟ زه خپل ټول نوي کل ته زموږ فرد چې دي زموږ نه کشران دي مشران دي ټولو ته دا وایم چې دا خپل اوټ داسې ځای باندې استعمال کړي په سوچ سمجھ سره، او په دې چغو پسې دي نه دي، او د خپل ملک او د خپل دین اسلام خیال دې پکې وساتي او هغه فیصله دي وکړي. ستا پیکې درې څنګه د مومندانو شي خپل مومند قوم ته ځي؟ زه خپل مومند قوم ته دا رسومه چې تاسو ټول یو اتفاق وکړئ، یو ورولي وکړئ، ستاسو بچی یم، ستاسو کشر یم، ستاسو د حقوقو د جنګ لپاره ولاړ یم. ټیک شه کنه؟ او چې تاسو هر خان او نواب له اوت ورکوئ خو دا ستاسو وراره ستاسو بچی دا مسله ده. وای وای تم دغه وای زه خپل مومن خانې خپل قومیت ته دا خواست کوم چې دوی ښه په ورولۍ او ښه په درون اتفاق سره ټولو چې کوم دی نو دا عزت راکړي. ما له زما عزت یوازې نه دی، دا زموږ د دې علاقې دی، زموږ د دې ټولې مومن خانې دی، او ورسره زموږ د دې نورو ورونه دی. دا لازمي نه ده چې موږ په قومیت دا موږ په دې وجه باندې دا الفاظ استعمالو چې لکه دلته اکثریت موږ سره زیات تر د مومن خانې دی، نو په دې د یو سړی نه خفه کېږي چې دا د مومن خانې نوم اخلي او یا د خپل قومیت. زما دا سوچ نه دی، خو دا زه صرف د خپل ورونو ته دا عرض کومه چې دا زموږ د ټولو عزت دی. اول نه اول دا مقابله کول خو ما دا موږ د بچی چې کوم دی نو دا خو